داسې دی چې زما د عمر یار زما د ژوند ملګری د رنګینو څښتن د ښکلاګانو سپرلی هلته سجده راواغی دې ته سجده کېدله زما د خوا د پسر یو زوی د دوی د زړه سکون د دوی د زړه درمان د دوی د زړه ستن و په دې ولاړه دا د جوړه خویندو ډېر ګران ورورو دا هم په هغو مهربان ورورو یوه لحظه ترې بېلېدلی نه شو د جدایت زده مې کولی نه شو خو د وطن سره یې مینه وه خو د وطن سره یې مینه وه وطن یې مور ګڼله خپله پښتنه ژبه یې د ځان لپاره انتخاب ملي اردو کړله د عشق شپۍ په دریاب د عشق لاهو کړله هغه چې تللو زه به بیا بیا خپلولم هغې لکه ماشومه به یې غېږه کې نیولم هغې مور یې په ټنډه او د مور لاسونه دې ښکل کړه بې د پلار پسې د خور لاسونه دې ښکل کړه بې له چا ژوند شو بې له چا ژوند تېرول ګران دي هغې هم ډېر ویل بې له تا ژوند تېرول ګران دي هم ډېر ویل بې له تا ژوند تېرول ګران دي زه لکه پاڼه دې اړېدمه پسې له کوره پټه ژړېدمه پسې پوره نه میاشتې د شپې عجیبه خوب راغی او ماغه راغی او سپرلی د مینتوب راغی نو ما ورته وویل چې نه راځې بې ځانه یمه باور دې وشه چې بې خونده بې له تا نه یمه هغې ویل پام چې ما په دې چرته خفګان ونه کړي ګوره ساده نه چې خوی نه د یمان ونه کړي زه مې د مور پلار په دعا افغانستان ساتمه نادان ستا د سر ټیکرې ساتم افغان د شپې عجیبه خوب راغی هماغه راغی او سپرلی د مینتوب راغی نو ما ورته وویلې چې نه راځې بې ځانه یمه باور دې وشه چې بې خونده بې له تا نه یمه هغې ویل پام چې ما پسې چرته خفګان ونه کړي ګوره ساده نه چې پوی نه دیوان ونه کړي زه مې د مور پلار په دعا افغانستان ساتمه نادان ستا د سر ټیکرې ساتم افغان تونه ډېرې دي خو زړه د خالد غواړي تونې ډېرې دي خو زړه د خالد غواړي خالد بن ولید شه جهان ستا دی نعرې تکبیر چغه مې وکړله له خوبه را بیداره شومه په نیمه شپه کې ژړاګانو ته اوزګاره شومه سبا یې لمن د لورې باد لمبو سېزدلی راغی په ماهیپر راکې وتو په زړه داغلی راغی تر ننګرهاره چې راتلو خړ پټ کوټ اور واخیستو د سیفۍ کلی په ژړا ژړا کې شور واخیستو یودم مننه یودم اواز شو چې بلال مړ دی او بم خوړلی مورجان یې عمره د اجل غچې سم خوړلی بې وشه پرېوتمه زړه مې دومره زور واخیستو د ناوېتوب سپینې جوړې مې تن کې اور واخیستو مننه چې په ځان پوه شوم نه بلال او نه کټ د بلال چا ویل خپۍ نه و چا ویل مټ د بلال بې دسته پلارې لیونی شو د مور زړګی هم سوری شو خویندې سرې لکه نینې ډڅېدې په چغو چغو ژړېدې ډڅېدې بس ژوند دی تېرېږي د شپو شمار کومه ناسته یم مرګ ته انتظار کومه په اخر کې یوه ټپه چې زما ډېره زیاته خوښه ده او په هر سټېج ویم چې پښتانه زه پسې ژاړم په نیم بها خرڅې د خپل کور سامانونه ډېره